بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو زکاون کو هيله د چروغ جوړ او خوشاله اوسئ زکرہ پرک زای د دویم ټولګي ریاضی موضوع سره 700 په خدمت کېم ګرانو تکون کو زمنګ نن موجوده جوفت او تاک اته دوو نویژن د نه دا چې د کتاب کمل وستې شپاړه سم داس او یو دښم اپانه کړه نو ست کونکو مونږه څنګه چې ب لومړی کې ا د دونه د اعدادونو ترتیب دادونو لیکنه و پېښنت لا لکه د اعداد کمزې نه شروع کیږي کم اعداد نه موږ شروع کوو څنګه پازو د جمع کولو او تفریق کولو په دې ټولو مسائل باندې تاسو پوي وای و ځکه مونږ په دې اعدادونو کې شلرو دوه بار خلرو س اعدادونو موږ تاکررو س جفت پتی زاکرا کې پدلو اس کې موږ د جوفت او تاک ا د دونو چې شکاو پیښند نه کوو راسي کرانوس تکاون کوچی لاړ شو د کتاب یو ډیر شمې پانيتاش لپاره سملواس د جوفت او تاک پیښند نه ده د ډیر لواس هدف چې چی شه دي چې دکون کې باید د جوفت او تاک ا د دونو چې کوکي توپیرو نه او پیښنت نه سره وکړي کرانوس تکاون کو دلته موږ په کتاب کې یاو مثال من کارا کړې چې د دې مثال نه منګا ډېر خپوې دلی شو چې د جفت ستوي او تاک کم اټه وي د دې مخ خي خواته څلور دني شمي او څلور پتنګ دي د دې مخ یعنی د دې سفې یا د دې پانی چې څا خي خواته څلور دني شمي او څلور پتنګ دي دلته تاسو ګورئ یو دوا درې څلور شمي څودي یو دوا درې څلور ها هر پاتنګتا یو شماره سيکي چې دي هاريوته یو, یو شماره سيکي یو شما او یو پاتنګ یو جوړه جوړي ني یو ش یو شما او یو پاتنګ د چشو یو جوړه شوا او یو جوړه د دو دواود عادت په واسطه خودل کیږي چې جوړه هميشه په دې معنی ده چې دوا شایاني یعنی کتا سو کولوي چې بوتان بوتان چې دي د کلاوی چې یو بټراکا د دېمانه د چتاس یو په ګټه بوټغاره کتاسه کلاوی چې یو جوړه بوټان غواړم نو سمانا چی ان تاسو خپل ځان ته یو دوار په خوتا بوټان غواړی نو خل هر شي چې د یو نډيري یعنی دودانی هغه تمن جوړا وی لشو ها دلته ګورو چې د نو د دو عدد یو جوفت عدد دی چانې دا جوړا په دوو دو عدد په اړه واري ختل کیږي د دوو عدد کم یوته یو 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 دی جوفت یعنی چې هر یو ته یو دانه چی کیږي رسیږي دا پتنګ یو شامل لري د یو جوړا دا ښا د مخ کېنی خوا ته درې پتنګ او دوه شبي دي یعنی شپ خوا ته یو کېنی خوا ته درې دنه پتنګ نه روخ دوه شاملر څنګه چې په شکلونو کې لیدل کیږي دوا پاتنګ د دو شاومو شاو, شاو خواته څرخيږي یعنی دا پاتنګ او دا پاتنګ د دی خو شاو گی؟ گی. خو شاته څرخيږي خو چې شته دلتا خو دلتا تاسو کولی شي یو پاتنګ یا واځي پات دی چې دا پاتنګ یا واځي پات کیږي دا یو لبلا سره ماساوي ندی یعنی بش پړي جوړې نه جوړاي یعنی د پتانګان او شامي یو بل سره چيني دی یو برابر نه دی جوړا نه جوړې کی ځکه دا دوه خلري اماده تا یو شمه نشته نو دلتا چدي د دریو عدد یو طاقت اده یعنی دلتا چشېدی افارين دلتا درې دانه پتانګان دی چې د دریو عدد یو طاقت اده دلتا ک شامي دوه جوړا دی د ا دانی شامی دي خو پاتنګان چې ته وګورې تاسو درې دانی دي کدا دوه هم سره یو زی د دا یو دنه بزنټه پات کیږي نو ان شاء الله چې تاسو به دې کېد چې شي جفت او تاق په توپیرون باندې پښی ويسه رازې چې ته تاسو ته تا د اعدادو چې شيو هم د توپیر او په اعددو نه کې کم یو اعداتمن چې شیول شو جفت او کم یوته دلتا اوس منلرو د یو عدد د یو دانه دی ها دلتا چی و تاسو ګوري چی یو ته خدای جوړه نه جوړای یعنی هر یو تاسو کتل چی جفت جوړ کی دو دانې راځي دی جفت دی دلتا د یو دانه دی یو کم عدد ته یو تا عدد راسو دویم عدده دلته ک دو چې شېدي دوه پخپله کدا دوه د انی کیدو شې جوړي د چېدي یو وا جوړه ده چې دا چې دې جفت عدد دي راځي چې دریم عدد ترلاسه څنګه چې تاسو ولیدل د پتنګانو شمیر درې دانیو هغه تا کو دلته وس کو څنګه دا درې دانی کیتو سيدا دا جوړې نه جوړای دلته دا یو طاقت دی جفت خو جوړه وا درې دانې شي کوي جوړې نه جوړې نو ته وا جوړه دا بیا یو یاو دا نه ځان ته پات کیږي یو دا نه یوازې پات کیږي زکه دا عادت شي دی طاقت ها راځي چې و سلار شو د سالورم عادت دا سالورم عادت ک دلته تاسو شي کوي سالور داني کېګته دیکې تاسو ګوري چې یو وا جوړه دو جوړې یعنی دا ټول شیشو اېڅ یو پښو پاکستان ته پاتې نشو نو د دې لپاره د څلورم عدد چې دی جفت عدد دی هغه وڅ رازو پنځم عدد ته چې پنځم عدد تاخ دی او که جفت ها دلته کومګه پنځه داني شکلو نکیدو توا څو او دایهم پینزا خاګرانو دلته بیا ګورو چی دا دوکه یو جفت شي دا د اول بلا جوړه دا یو جوړه دا بلا جوړه یو دا نه به تلته ځانته پاتې شو د ټول چنې دی جوړې نه نه موکاملې جوړې نه پشپړې کیږي ځکه د پینزا عددم شې یو طاق عدد دی راځي چې ووس شپغم عدد درشو ښه شپغم عدد کدل د لمنګه شپګداني شکلونه کیدو ښه دلته منګه شپګداني شکلونه کیدو دا یو يو... یو دوا درې څلو پنځه شپه دا یو وا جوړا دا بل جوړا او دا هم بل جوړا دلته هیڅ یو ځانته پاتنه شو یعنی هیڅ یو دا نه شکل یووازي پاتنه شو ترڅه دی جفت عادت دی راځي چې ووم عادت ترلاسه په ووم عادت کې هم د غښان کتاسو دلتا م라이 کې دی دوا تم شو څلور شپږ دوا یاو دوا د 3 څلور پنځه شپږوا یا وایوره دوایوره درې جوړه دل تبيای او دانه ځانته پاتې شو دا ټوله جوړې نه جوړې سکه دووم عادتات چویلې شو طاقت اوسکرا شو attempt شپه هم دا غشان اته د انې دل تکیدو څو دانې شوی یا دوه درې څلور پنځه شپږ و اته اته داني دلته یا وا جوړه دوه جوړې درې جوړې څلور جوړه ها دلته هیڅ یو ځانته پاتې نشو وسویل شو چې د اتم اته شته جوفټ اته کدلته مونږه نه هو لرو په همدې شکل باندي دوه درې څلور پینزا شپک سپر اچھا او نه خاګرنو دلتا تاسو ګورېچی یو جوړه دو جوړه درې جوړه څلو جوړه دلته یو دا نه به ځان پاتیشوا siddhant chede ta qadade وز ګرنوسا کوم کلق تاسو دلتا په یو شپانه په یو شوي استای دا سګورې چې هميشه دلته یو عدد تاک او بل جفت بلته بلجو یعنی یو تاک دوجف درته څلورجف پنځه تاک شپږ جفت وو تاک اته جفت نه هتاق بیا لاس ورپسې جفت راځي ګرانه سګور کو یو شتاسو ډیر خپوي شي چې کوم عدد شي سار کې شي سفر می اغه کمه ده ته جفت عدد ک دلته تاسو لاس لیکي د دې خي خوته صفر ده هر عدد چې خي خوته صفر مې کدل تدریج هم لیکل شوی او دلته سفري د چي ده جفتې ک یاو مې کل شوی خوا کی سفري دا جفتې ک تاسو همدغه سی لاس د انشانت تو ګري دا نه ه دانې دي ک یو بل ور سره کید لاس دانی کیږي داځي او ګورو یو دوا درې څلور پینځه دا پینځه د نه جوړي سره څې کوي جوړي ځکه موږ د تاویل شو چې هر عدد چې خې خواتای د صفر عدد ای هغه هم چدی جوفت عدد دی ځکه څنګه چې ما تاسو ته د بوتانو چې مثال درک چې بوتان شېدي جوړا دی هغه یو جوړه بوتان ته ویل شو زکه دوا دی اوغه جفتي د کزمنګ لاسونه چيدي جفتي دوا دانيتي په خي هم دسي جفتي کستر ګيو ګورو جفتي او پوځه چيدا تاک زکه مګه څو پوځ لريو يوا خله چيدا يوا وغونه څو داني لري دوا زکه چيدي هغه جفتي که امته دا غشان تاسو کاول شي په ډیر سات شای نه پاندي د جفت او تاک په چې تاویرونه باندې پوي شي خا ګرانو زده کونکو وسخه تاسو شي وکړل ډیر خ د دې په تاویرونه باندې پوي شوي چې څوشو کارکمه تد جوفت کم آتا ته او د جوفتو معنی څه و چې جوفتو معنی څه و یو جوړه جوړیدل خپرونه څخهونکو د هم واسطه سونه نه نيستکړه چې د جفتو او د تاکو عددونو شوه پیښندنه و ان شاء الله چې تاسو د جفتو او تاکو عددونو ته توپیری دوه او د توپیر کولو کې شونل لري سستون ځونل لري او د دې په معنا او مفهم باندې ډیر خپو شوي ست تر راتلونکو استاکړو پوری چې بیا هم تاسو خدمت حاضرې کم تاسو په لوی الله سپارم خوشاله او